ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يحبونهم ويحبونه، يحبونهم ويحبونه، أذلة على المؤمنين، أعزة على الكافرين، يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم. وقال تعالى رضي الله عنهم ورضوا عنه، وقال تعالى وما يذكرون إلا أن يشاء الله، وقال تعالى ثم تاب عليهم ليتوبوا، وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم مثل الذي يذكر ربه والذي لم يذكر ربه كمثل الحي والميت، أو كما قال صلى الله عليه وآله وسلم. محترم مغتاسو الله تبارك وتعالى يادك والله تلام يادك ذا الله ذكر مو ذا الله تلا ذكر ذا الله جل جلاله ذا محبت زريد ذا الله بذكر سر إنسان ذا الله تلا مينا أو الله محبت حاسدين يو ذا الله تلا محبت أو بل ذا الدنيا محبت د دنیا محبت بارک نبی علیہ السلام فرمائی چھے حب الدنیا رأس کل خطیئت، د دنیا مینا د ہر بدی جڑ دے، دنیا د مینی د وجن انسان ہر قسم بدی، ہر قسم برائی، ہر قسم ظلم، ہر قسم دھوکا، ڈاکا، بغض، حسد، بدنیتی، بے انصافی، دا ټول انسان د دنیا د محبت د وجن کوي. د دنیا مینا هغه د هرې برائی جړ دی، او بل د الله تعالی محبت چې د الله په محبت سره انسان ته د دنیا او د آخرت د دواړو اطمینان او سکون او عزت ملاویږي. د دنیا محبت که رښتینی وي، صادق وي، نو د هغې آخري نتیجه جدایی وي. لکه انسان د مور پلار سره ډېره مینه وي، اولاد سره ډېره مینه وي، د ښځې او د خاوند په خپل منځ کې ډېره مینه وي، لیکن د دې حقیقي محبت هم آخري سر هغه جدایی ده. په مرګ سره انسان چې دی نو هغه جدا شي، مور پلار د بچو نه جدا شي، بچي د مور پلار نه جدا شي، ښځه خاوند په خپل منځ کې جدا شي، وروڼه خویند جدا شي، د مرګ د وجه. نو د دنیا محبت آخري انجام هغه جدایی ده، او د الله جل جلاله د محبت آخري انجام هغه وصل د الله تعالی دی، ملاویدل او ملاقات او مندل د الله تعالی دی. چې د الله جل جلاله مینه محبت د ستا په زړه کې وي، نو یو نه یو ورځ به الله تبارک و تعالی تا ته خپل وصل نصیب کړي، د الله تعالی معرفت او د الله محبت هغه به تا ته نصیب شي. انسان د الله په محبت کې بیا دې مقام ته ورسیږي چې الله تعالی فرمایي چې حتی اکون بصره الذي يبصر به، تر دې چې زه د ده سترګې شم چې دی بیا په ما باندې کتل کوي، وسمعه الذي يسمع به، او بیا زه د ده غوږونه شم چې په ما باندې اورېدل کوي، ويده الذي يبطش بها، او بیا زه د ده لاس شم چې په ما باندې نیول کوي، ورجله الذي يمشي بها، او بیا زه د ده خپې شم چې په ما باندې تلل کوي. یعنی د دغه انسان کتل په هغې باندې بیا الله خوشحالیږي، د دې انسان په اورېدل هم بیا الله خوشحالیږي، د دې انسان په نیول هم الله خوشحالیږي، د ده په تلل هم الله خوشحالیږي. یعنی د ده کتل او د ده ویل، د ده اورېدل، د ده نیول، د ده تلل او راتلل، دا هر څه د الله جل جلاله د مرضۍ مطابق وګرځېږي. الله تعالی دې موږ تاسو ته دغه مقام نصیب کړي. امام قرطبی فرمایي چې ابوزید یو راوی دی، هغه وایي چې زه په یو څو غلطیو کې مبتلا وم، او چې ما قرآن وکتل نو د هغه غلطیو زما اصلاح شو. زما یو غلطي دا وه چې ګینې
انسان د الله سره محبت شروع کړي د هغې نه پس ورسره الله محبت کوي. او قرآن چې مې کله وکتل نو هغې نه معلومه دا شوه چې یحبهم ویحبونه، الله تعالی چې د چا سره محبت وکړي نو د خپل محبت توفیق ورته نصیب. قرآن نه ویل ته دا معلومه شوه چې اول الله مینه کوي، الله چې د چا سره مینه وکړي نو د خپل مینې او د خپل ذکر توفیق ورته میلاو شي، خپل محبت ورته نصیب. دویم مغالطه مې دا وه چې انسان الله یاد کړي، د الله ذکر وکړي، الله تعالی چې دی نو هغه یاد کړي. قرآن مې چې وکتو قرآن نه دا معلومه شوه چې الله تعالی د خپل بنده یاد کړي نو ده ته د خپل ذکر توفیق نصیب کړي. وما یذکرون الا ان یشاء الله. او درېیم مغالطه مې دا وه چې انسان د الله نه راضي شي نو الله دې نه هم راضي شي. قرآن راته دا وښوله چې الله اول راضي شي نو انسان ته د خپلې رضا توفیق نصیب کړي. قرآن کې راضي چې رضی الله عنهم ورضوا عنه، اول الله راضي شي نو بیا دې انسان ته د خپلې رضا توفیق نصیب. او څلورمه مغالطه مې دا وه چې انسان الله تعالی ته متوجه شي، د هغې نه پس ورته الله هم متوجه شي. قرآن نه ته دا خبره وښودله چې الله اول بنده ته متوجه شي نو دې خپل ځان طرف ته متوجه کړي. قرآن کې دي چې ثم تاب علیهم لیتوبوا، الله تعالی انسان باندې خپله توجه وفرمایي، دا انسان د الله ذات طرف ته متوجه شي. نن چې موږ دلته رالو دې ذکر مجلس ته، دا موږ الله تعالی راوستو، الله تعالی موږ سره مینه وکړه، الله تعالی زموږ په باره کې د خپلې رضا فیصله وفرمایله، الله دې موږ ټولو ستاسو باره کې د خپلې رضا فیصله وفرمایي. الله تعالی موږ یاد کړو نو موږ په خوله باندې خپل ذکر جاری کړو. الله تعالی دې همیشه دې پاره موږ تاسو د بدو خبرونه، د غیبتونو نه، د کنځلونه، د سپکو خبرونه، د جنگ جګړونه، د بې انصافۍ خبرونه، د دوکو د خبرونه، د بد نظرۍ نه، بدو کتلو نه، بدو اورېدلو نه، بدو ویلو نه، د غلطو مجلسونو نه، الله تعالی همیشه همیشه دپاره موږ تاسو محفوظ وساتي. دا څو ګڼې ذکر دی الله تبارک وتعالی زموږ استاسو د خپل معرفت او د خپل محبت ذریعه وګرځي. واخر دعوانا الحمدلله.